السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو نن می پکې جی په کلاس باندې چاپرا والا او ګورو چې ماشومان څنګه دي او یقینا ټول مخکې مخکې زه به تاسو داویو مګنه جی چې په هر ځکه مهنت لازمی کول دي ماشوم تر جی ډیر خوشاله شو ما نو پیرټ ته شو مراشه چانس ولګی دو چات میلاو شو نو الحمدلله دا بورډ لیکای اولی ګورې جی بورډ لیکای ګورې څنګه خسته انداز باندې ماشاءالله دغه میډم او الحمدلله مهنت کړه دې او سمرا مینا محبت باندې لیکل یار زبې ام جدي لیکل نشتا زبې ام جدي چران داته مهنت نشي کولای سمه جي درانا حضرات هو ماشاءالله دم مهنت کې ماشومان تا اوس ګور جو آیا دی کم میم جدا دا هو لکه واقعي ماشومان تر مهنت کړه دو کړه نه دې کړه آیا دا تر پر بوډ لیکل کې نه پر دې کلمنګ ته بده نه کوجه ماشوم ته یاد کړی دو کنه او د کې جو ماشوم جي نو خطو ګور وردو د الک ماشوم نو ته بده نه کو چې دا هغه نو ورسته به انشاء الله عزیز ماشوم نو باقاعده مونږ ته بده نه کو دا کومل په داسې سیس دې داسې سیس دې انشاء الله عزیز ویډیو بل لري خواندر کوي مزه بدر کوي او دا ماشوم مده هم پل سکول وخه جنه په سکول کې سبق پرما چوډا خان السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ شاباش چھوٹا خان سنگ خی کنا خی برابری ماشاءاللہ سر چیس کڑے گنے سر کڑے چیس کڑے ماشاءاللہ تو ہے کنا جی تا سو نام سرا تا سو تنم دے محمد مصطفی مصطفی ماشاءاللہ ماشاءاللہ تو ہے ماشاءاللہ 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 خجی او دو پلار دے تنم دے محمد زید بیو تا ماشاءاللہ ہوئے ماشاءاللہ ماشاءاللہ او په کوم سکول کې سبق وایې سپر انسټیټیوټ اف اسلامک سټڈی ماشاءالله کې دې ماشوم او سکول نوم الحمدلله یاد باغ باغ خاموش راغانو بس ته کنه په قدر کې خجو وته راځو دې ماشوم نوم موږ ته پوښتنه نکو چې دا ماشوم موږ ته بوت لیکلي دا موږ دی ویل شي کنه شي ویلې خجی دا ته وایې کنه دا له پستر ایر شابه دا څه ته وایې غوګ دا څه شي دی غوګ دې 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 ته لګه خو خپل کا وا ها او دا څه دی لپ او دا څه دی شوندې شاباس نو دا څه دی آیس آی دا څه دی سترګې ها ماشاءالله دا څه دی نوز نو دا څه دی نو پوز پوز ماشاءالله خجی دا خو شو کنه چې اوس دا نه پسته څه دی ډېټ ها ډېټ ماشاءالله دا نه پسته دی دا بوډي دا شاباس ماشاءالله او دا څنګه دی دا یونٹ نمبر 4 شاباش یونٹ نمبر 4 دې مړه یونٹ نمبر 5 شاباش پرشر ما لګنه هر ماشوم د ملګرو لګ لګ بخیر غبراویږي او ویډیو بل خوند درکې نور مخې ته پوسټ کو خجی ل دې خراش دې لګ دې خراش دې خراش ټول درو واغسته بګي شاباش خجی داسې دې حدیث نمبر هغه ته ملګرو حدیث نمبر 4 شاباش دا حدیث نمبر 4 لګا دا حدیث نمبر 4 دې حدیث ته لګا 4 نمبر حدیث ته ماشاءالله ویل کی خجی او بل چوٹا خانا دسے میرے وضو نماز کی کنجی ماشاءاللہ پہ یادو یاد کو ماشاءاللہ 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 جی ویڈیو گھٹی کہ نماز نور تو بدنم گڑی ہوئے الحمدللہ دا زمانگا سر پائن کے ماشاءاللہ بہترین سکول لے ادارہ بہترین ادارہ کو لوشو ہوئی دا ماشاءاللہ انڈی خیصت تربیت کی دوم رہ ایج ماشاءاللہ ماشاءاللہ آغا دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ سوال نو جواب نو ورکول آدیس گران کار رجی او تا تو ما دو خبر ہوگلی چکل ٹیچر دا ماشاءاللہ ترا محنت کئی او دا ہاگے ٹیم نے دائے کی اللہ بہاگے لخام اگا بدلہ ورکئی دا غیب ہوتا عوض ملاوی گی دا کے جی کلاس تھی و الحمدللہ تا تو ملا مقدر ماشاءاللہ لا مفهوم راغه اچھا چاپه مراو والا ماشاءالله ماشوم څنګه دې کی سمره بون ور بکیره یار دې خط دې ټیچران دې سکول دې خط در اریان شمه چې الحمدلله سمره خپل خط کې وجزاک الله دغه انشاء الله ادارې ته هم قائم کی دغه انشاء الله ادارې ته هم کولاوږي او کوم دې دې کم دې کلت کې دې خلک دې کنه او سکول دې حالات نه خبر بهر به مثال کې هر ته ویل کی او دند چې کله راشي کنه جی به د هغو ټول معلومات او وضاحت وشي نو خپل کې مې جی خپل ماشومان یقینا دې سکول تراواله خپل مینه محبت باندې دا هغه تر تر به ان شاء الله تاسو د ماشومان ډېر په خطر کې تر پرورش کیږي او جزاک الله دا یو مخترم د کلیپ او اگر که دا ویډیو لګه راشي وي دا او په مینه محبت باندې او ګوري او د عمل پنيت پدې مخکمل کو د شیر کې چې الحمدلله پرایوټ ادارو کې داسې ادارې هم شته الحمدلله دا خو خیرته د ماشاءالله د بورډ لیکای کې تاسو ګورئ چې کوم مهنت کړي ګور دې مهنت باندې کړي ګور
دا ولا تور کلر کلر ور کړه دجی دا بل ولا بل کلر پیدا کړه دجی دلته ولا بل ماشا الله کلر دی کلر دی ور دجی سمره به ته کړه دی دا کو په مثال کې دی میم یا میم بیا ټیچری په مثال کې دا دی وس دا لیکای نه وي دا مهنت دي ماشومان تر نه وي دا ماشومان خود به خود به نه روانيږي جی نو ټول ټیچر خو اول دا پکار ټیچر لدا پکار دی استادان الله کوم ملګری ادارې پرایویټ چلی هغه دا پکار دی وای ماشومان ټیم مزه کوي مینه محبت ماشومان سبقونه وای او دا شاله در رد اخلاص د مهنت کوي لکه څنګه چې دا مهنت شوی پر بورد تاسو دینه زبې هم کمپیوټر هم کراس کله دی نو کراس کله ځکه چې ماشه دومره مینه محبت دومره ټیم بای په دی پوزا باندې دومره دا شوی مهنت شوی ری په ستر کوه تاسو مهنت شوی ری جی او ګوره جی په دی پر وګ باندې مهنت شوی ری خدا وګوره د لیکل دی وګوره جی دا پر بورد باندې احادیث لیکلی دی الوضوء مفتاح الصلاه وقف چې کې مفتاح الصلاه ترجمه وضو نماز کی کنجی ہے وس دے ماشومان دا خپل حدیث یاد کے وتا چاته یاد دے چاته یاد دا حدیث شاباش لاسوت کے ماشاءاللہ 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 ما پاسے بہو دا ماشومان تے پتہ لگی ویڈیو ڈائریکٹ پاسیس تے کنا الحمدللہ ٹول حدیث یاد دے ویڈیو خوشی مخ کے ملگر تے لازمان شیئر کی دا اللہ فامان